عائشہ گلالے و مخکی پی ٹی آئی کے وا هغه په عمران خان پسې ډیره زیاتې خبرې کوي کله ورپسې اسلام آباد ته ځي هلته پریس کانفرنس کوي کله هغه جیو باندې پروګرامونه کوي حامد میر په پروګرام کې هغې کې نواز شریف پسې خبرې کوي نو دغه عائشہ گلالے دې پوه نه کړه زه دا رس کوم که نه چې لکه گلالے دا خبره کړې وه چې ما له د دې عمران خان په پارټۍ کې چا عزت را نه کړو دا چې کوم دی ما له ډولو سره عزت را کړی هم نه دی خو زه دا غواړم چې زما په دې پارټۍ کې ډېر ښایسته عزت دی ولې ما له افسران راځي ما له لیډران راځي ما له انپینې راځي چې څه نومې سړی دی د کومې د دې پارټۍ سړی دی نو ماته ناست دي خو دا ګلالۍ چې کوم دی دا د روپو ښځه وه او چې کوم دی نواز شریف مقام په 50 کروڑ روپۍ مړه کړله او لاله خپلې پارټۍ ته یې واړوله خو دا یوه مې واوره چې ځان یېم وشرماوه د دې پښتنو نوم یېم وشرماوه دا به ور چې کوم دی سوالونه زارېګانې کوي خو عمران خان ورته وایي چې په دې سیاستو کې ګوتې مه وه زمانه تلې نه نو دېږي دا خبره هم ده چې نواز شریف له دا لاړل بس دا خو هم غله شوه که نه او که نه غله شوه که نه چې تا دې یو سړی په پارټۍ کې عزت درکړي او بیا هم په زه ستا نه دا تپوس کوم څلور کاله د دې په دې پارټۍ کې وشو که نه دې غږ نه کوو دې غږ نه کوو ها خو چې کله د غلو پارټۍ ته لاړه که نه چې زموږ په مشر باندې نظام ولګاو چې نه دا دا خو ما ته په دغه کې میسیج کړی دی او لا ټیک وی ټیکټ را کاغه نه ورکا او ټیکټ څنګه ورکیل ته نو تکړه تکړه خلک شته تکړه تکړه خلک شته تا غونډې بلا خلک دی وسه نو زه دا خبره کوم کنه چې عمران خان ګوره ډیر خساله دی بیکار سړی دی وای ولی چې یو سړی دی ولیږي او وزیر اعظم دی دی کرسی نه گزار کی کنه تا لیدلې چې چا وزیر اعظم گزارلې او هغه گزار کا هغه ورته ځان توله که چې پرېږدم دې نواز شریفه او بلې دې ظلم ته ګوره د دې نواز شریف په باره کې یو ماشوم یې په ګاډۍ باندې والی دی وایي دا شهید شوی دی لکه دا خدای ظالمه خو دې ګاډۍ ته خو راچوت که نه ظلم څه لکې کوپر ولې کې